هتمند مسلمانانو الله جل شانه په توبه سونه خوشحالي نن دا وړه واقعه تاسو ضرور وورئ. حدیث مبارکه کې راځي حضرت داود علیه السلام ته الله جل شانه فرمایل اے داودا زه خپل بنده ګناهګار بنده سره سونه محبت کوم. هغه ته یا الله سونه محبت سره کې وی هغه سره زه دومره محبت کوم کو هغه ته پته ولګیږي چې ما خپل الله سونه محبت کوي، ما سره خپل الله سونه عشق کوي، ما باندې الله جل شانه سونه مهربان دی، سونه تعلق را سره کوي. وی د هغه بنده بزړه پړق وچوي سونه محبت سره کوي. وی داودا ته وګوره چې زه خپل ګناهګار بنده سره دونه محبت کوم، زه به فرمان بردار بنده سره سونه محبت کوم. الله جل شانه ډېر محبت کوي ما تا سره. موږ سره محبت کو د خپل بچو سره، خپل اهل او عیال سره. زموږ سره محبتي موږ یو انساني هغه رب العالمین چې د تمام مخلوقات او بادشاه دی، تمام مخلوقات او خالق مالک دی. هغه د او یو میندو نه زیات محبت کوي، یو مور سره محبت کوي. د خپل بچي سره خپل سینې ته جوخ کړي، خپل ځان ته را جوخ کړي. او هغه بچی چې په جړا شي مور زړه ورسره درد کوي. هغه ځناور چې خپل بچی وویني چې دی وږی دی زر ورته شاوده ورکړي، هغه بچی زر په ژبه باندې وسټي. دې مخلوق ته الله جل شانه لږ محبت ورکړی، خپل بچیو سره څونه محبت کوي. هغه الله اما سره څونه محبت کوي، لیکن ما د الله سره څونه محبت. الله جل شانه موږ سره ډېر محبت کوي. راځئ نن د خپل الله جل شانه سره تعلق وکړو، محبت کو، الله جل شانه راضي کو. ځکه زمونږ الله جل شانه محبت ته پکار راځي، نه د بچو عشق، نه د ښځې عشق، نه د ښځو بچو سره مینه محبت کول. نه قبر کې آخرت کې زما هغه الله پکار راځي، هغه الله ماله څه نه دي راکړي. من نطفة خلقه، الله جل شانه یو د نطفې ساس کې نه پیدا کړی. زما حیثیت څه دی؟ ښځې بچي ماته الله راکړي، مال دولت ماته الله راکړی، ګاړي بنګله ماته الله راکړی، عیش عشرت ماته الله راکړی، د ځوانۍ قوت ماته الله راکړی، ښکلې سترګې ماته الله راکړي، دا ژبه چې دا یو د غوښې ټوکړه دا ماته الله راکړی، چې د دې غاښونو دښمنانو په منځ کې ساتلې ده، او دا خبرو صلاحیت پکې الله جل شانه کړی، دا ماته الله راکړي. دغه الله څونه وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. الله فرمایي تاسو زما نعمتونه شمارلو غواړئ، لا تحصوها، نشئ شمارلی. راځئ نن د خپل الله سره عشق وکړو، محبت وکړو. د الله جل شانه محبت د هغې لذت که موږ ته نصیب شو، والله بالله ثم تالله چې دنیا یو څیز کې هغه محبت او هغه لذت نشته. کم لذت چې د الله جل شانه په محبت کې دی، کم لذت چې په تقوا کې دی، کم لذت چې په سجدو کې دی، کم لذت چې د الله جل شانه په ذکر کې دی، کم لذت چې د الله جل شانه په فرمانبردارۍ کې دی، نه چې نه په فرمانۍ کې. راځئ نن د خپل الله سره عشق چې کو خپل الله ډېر محبت کوي، ډېر زیات عشق کوي د خپل بنده سره، ډېر مین دی په خپل بنده. لیکن د ګناهونو په وجه باندې نن ما خپل الله خفه کړی، زما د الله سره محبت نشته. الله جل شانه دې زموږ په زړونو کې خپل حقیقي محبت واچوي. جزاک الله.